سلامونه نیکی هیله او احترامات میومنه اتم د مارچ د خزو د نړیواله ورځ په مناسبت په ټوله نړۍ کې د غورز منځل کیږي زموږ په ټوله نړۍ کې د خزو پر وړاندې تاوتریخواله رټل کوټل په ژوند کې حق نه ورکول او په جایداد کې حق نه ورکول او یا نور ناوړه چلندونه ورسره کول په دود او کلتور بدل شوی دی او دغه ظلم ته موږ د عزت او ابرو نامه ورکړې ده چې په حقیقت کې داسې نه ده هر رنګه ظلم جبر وهل کوټل تشدد یا نور ناوړه دودونه او کلتورونه باید موږ له منځه یوسو او د دغه دپاره موږ خپل ټولنیز ژوند د یو سیال او پرمختللې ټولنې په توګه پرمخ یوسو که موږ چېرته غواړو چې زموږ ټولنه پرمختللې او باسواده اوسي باید موږ و ښځو ته هم هغه حقونه ورکړو چې کوم حق موږ و خپل ورور زوی وراره تره زوی و دغه ته ورکوو نو زموږ ټولنه کیدلی شي چې په لږ وخت کې ډېر پرمختګ وکړي مننه.